السلام عليكم زما ګران منوالو، څنګه تاسو ټول؟ امید لرم چې ټول به خیر. منوالو، زموږ په شارجه کې شو دا مبارک سنټر کې شارجه روله کې منوالو دا شو چې دا نو چې 7 تاریخ باندې به پر لپسې باندې منوالو موږ ټول به ستاسو انتظار کول. لازمي برازي 8 بجې باندې به ماسخوتن شروع کیږي او منوالو دې شو کتوله به لازمي راځي. دا سپیشلی ستاسو د مسافرو دپاره ده، لازمي به دې شو کتوله راځي. په دې کې نوري سنگران هم دي، فلم اکټران پکې دي، لازمي به دې شو لیدوله راځي. او انشاءالله ډېر زر به سره دا پوسټر شیر کړم. د خپل ځان ډېر خیال ساتئ. ډېره مننه، وسلام. څنګه چلنه ملګرو؟ ښه ټیک ټاک یې ویډیو مو کته. زموږ یو بل فنکار ده، هغه سیل غواړي تاسو ته. دې شو له به ضرور راځئ، خامخا به راځئ او ایڈرس دته راځئ چې دی سوئ. زموږ بل فنکار سیل غواړي. السلام علیکم، څنګه سپورټر؟ امید لرو مونږه زموږه سپورټر به بالکل ټیک ټاک او خیر خیریت سره وي. سپورټر زموږه یو ځل بیا شو ده 25 او 27 تاریخ باندې مبارک سینټر کې. کوم دي چې تاسو مخکې راغلي وي اولنی چت کې، خو راځئ با او خپلو ملګرو سره ګڼ شمېر تعداد کې به راځئ. پوه شو مکه شانې به ګپې شپې لګوو، پوه شو ښایسته ښایسته خبرې به کوو. خو ای ما ته وویلې چې ګورې خامخا به راځئ، او که نازلې چې ګورې رانه شئ خامخا به راځئ. زما دپاره، علیشه دپاره او زموږ چې څونه ستاپ دي هغې دپاره. وسلام. رښتیا یو خبره خو رانه آی های هېره شوله ستاسو د لاسه. وی هغه څنګه لای پروګرام دی؟ سنگران به مخامخ راځي او تاسو ته مخامخ ټپي به وي، غانې به درته وي. هسې نه چې تاسو وایئ چې نه یاره شاته به میوزیک لګېدلي او سنگران به پرې خوله ړکوي. نه، دا به لای پروګرام وي. ښه، ورې خامخا راشي. بیا زما کوتکۍ درته یاد دی که نه؟